हेलो अस्सलाम वालेकुम। څنګه چل دی؟ خیر دی. نن زموږ ټاپک دی نان کرنٹ ایسیټس. نان کرنٹ ایسیټس F2 کې هم دی، F3 کې هم دی. صحیح ده. دې لیکچر کې ما کوشش کړی چې F2 والا مو شي، F3 والا مو شي. ښه جي، د ټول ناول ایسیټس څه ته وایي؟ ایسیټس موږ هر هغه څه ته وایو چې هغه بزنس اون کړی، بزنس کنټرول کوي او بزنس د فیوچر اکنامک بینیفټس وي. دا به د بزنس ملکیت وي، د بزنس په کنټرول کې به د بزنس مرضي ده چې څه ورسره کوي کولی شي. د دې نه بزنس ته فیوچر اکنامک بینیفټس وي. فیوچر کې که دا ایسیټ ته خرڅوي تا ته به د کیش انفلو راځي، دې ته موږ ایسیټس وایو. بیا کرنٹ ایسیټس دي. کرنٹ ایسیټس موږ هغې ته وایو چې 12 میاشتو پورې دې ته موږ ته فایده وي. اوس 12 میاشتې ضروري نه دي، میکزیمم 12 میاشتې کیدی شي، میاشت کیدی شي، 2 کیدی شي، 15 ورځې کیدی شي، 20 ورځې کیدی شي. دې ته موږ کرنٹ ایسیټس وایو. فار ایگزامپل کیش ریسیوبل، کیش ایټ بینک. صحیح ده. انوینټري پکې رااله. نان کرنٹ ایسیټس موږ هغې ته وایو چې د هغې بینیفټس لانګ ټرمي د یو کال نه سیوا وي. صحیح ده. لکه فار ایگزامپل بلډینګ راغی، زم سره ویکلز ګاډي رالو، مشینري راله. صحیح ده. پریمیسز رالو. بیا زم سره نان کرنٹ ایسیټ کې ټینجیبل ایسیټس دي او انټینجیبل ایسیټس دي. ټینجیبل ایسیټس موږ فزیکل ایسیټس ته وایو، کوم چې موږ ټچ کولی شو، کوم چې موږ لیدی شو، بلډینګ، ګاډی، کیش ریسیوبل وغیره. صحیح ده. انټینجیبل ایسیټس زم سره هغه دي چې هغه ډاکومنټس فارم کړي یا هغه چې دی زم سره چې دی فزیکل د هغې څه وجود نه وي. صحیح ده. لکه ګډ ویل شو زم سره، لایسنس شو. ګډ ویل د بزنس ریپوټیشن ته وایي، د بزنس ګډ ایمیج ته وایي. صحیح ده. لایسنس کله چې موږ مشینري والو د هغې دپاره لایسنس پکار یا زموږ څه پروډکټ دی موږ خرڅوی د دپاره پیټنټ پکار وي. نو د دې نه هم تا ته چې دی فیوچر اکنامک بینیفټس وي، خو د دې خپل څه وجود نشته، دا خو زیاتره ډاکومنټس فارم کړي. صحیح ده. نو ځکه دا زموږ دپاره انټینجیبل ایسیټس دي. ښه جي. بیا نان کرنٹ ایسیټ ټوټل ویلیو موږ څنګه فایند کوو؟ ګوره نان کرنٹ ایسیټ خو صرف دا نه شو چې تا مشین واغستو، تا ګاډی واغستو، تا بلډینګ واغستو. اوس په دې له پاسه باندې ته خرچه کوې، نورې پیسې پرې لګې، نور کاسټ پرې انکر کوې، نو هغه به ته را ټوټل کوې. لکه فرض کړه موږ نان کرنٹ ایسیټ اکوزیشن وکړو. اکوزیشن مطلب پرچیز. موږ نان کرنٹ ایسیټ چېرته بار ملک کې واغستو، هغه خپل ملک ته راوړو، امپورټ ډیوټیز یې ورکړل. امپورټ ډیوټیز مطلب د یو ملک نه چې بل ته امپورټ کې راولې. ډیلیوري چارجز. صحیح ده. انسټالیشن کاسټ. انسټالیشن کاسټ د لګولو، سایټ پریپریشن کوم ځای کې چې لګې هلته بجلی، د اوبو، د تارونو دا سیټنګ کول، پروفیشنل فی. کم انجینیر چې راغلی، کم کس چې راغلی چې ستا دپاره دا نان کرنٹ ایسیټ فار ایگزامپل مشینري د هغه لګوي. صحیح ده. سمپل خبره دا شو چې کله نان کرنٹ ایسیټ ته والې او د هغې د فرسټ یوزه پورې چې تاسو نه کاسټ انکر کو، دا ټوټل د نان کرنٹ ایسیټ په ویلیو کې ایډ شي. صحیح ده. ته ما اگزامپل ورکړلی، مشینري موږ واغسته جاپان نه، 15 لک روپۍ مشین دی. بیا 1 लाख روپۍ په امپورټ ډیوټیز دي، 50,000 ډیلیوري کاسټ دی، انسټالیشن 30,000، سایټ پریپریشن شو، پروفیشنل فی او لایسنس کاسټ. نو دا ټوټل ستا په مشین باندې اوس کاسټ 15 لکه نه دی راغلی چې ته په 15 لکه ریکارډ کړي چې دا زما ایسیټ ویلیو شوه. ستا ټوټل ویلیو راغله 7,25,000. صحیح ده. نو په دې طریقه باندې موږ د نان کرنٹ ایسیټ ټوټل ویلیو فایند کوو. ښه جي. اوس ټاپک دی ډیپریسیشن. ډیپریسیشن موږ وایو ریډکشن ان ویلیو اف نان کرنٹ ایسیټ اوور ټایم. صحیح ده. د ټایم سره سره ستا د نان کرنٹ ایسیټ ویلیو کې کمی راځي، دې ته موږ ډیپریسیشن وایو. دا کمی ولې راځي؟ دا ته یوز کې د استعمال سره یا خراب شي. صحیح ده. یا تا ته د بینیفټس میلاویږي. نو ځکه فرض کا تا موبایل واغستو په 50,000 روپۍ، یو کال پس د هغې ویلیو پاتې شوه 1,500، 2 کاله پس د هغې ویلیو پاتې شي 20,000، 15 کاله پس تا ته دکاندار وایي بس دا سکرین من متې په 2,000 روپۍ والم، نور خو د استعمال نه دی. صحیح ده. نو دا 50,000 په 50,000 چې دا موبایل اغستی او د هغې ویلیو 2,000 پاتې شوه. د وخت سره سره چې دا ویلیو کمه شوې ده، دغې ته هم څه وایو؟ ډیپریسیشن وایو. صحیح ده. اوس هر یو ایسیټ چې دی دا ډیپریسیټ کېږي، خو ځمکه چې دا لینډ یا ځمکه چې دا نه ډیپریسیټ کېږي. صحیح ده. باقي ټول ایسیټس موږ څه کوو؟ ډیپریسیټ کوو. ښه جي. ډیپریسیشن دپاره 2 طریقې دي، 2 ټایپس دي. په هغې موږ ډیپریسیشن کلکولیټ کوو، معلوموو پرې. ګوره هر یو بزنس چې دی په سټارټ کې پلانینګ کوي، هغوی اسټیمیټس اندازې لګوي. کله چې موږ یو ایسیټ څلو، د هغې نه اول موږ کتي چې دا ایسیټ موږ والو که وانلو، په دې کې موږ ته فایده ده که نقصان دی. د هغې د اغستو نه مخکې موږ د هغې د ډیپریسیشن اندازه والو چې یاره دا به دونه ډیپریسیټ کېږي، 15 کاله به د دې لایف وي، 15 کاله پس به دا د استعمال نه وځي، 6 کاله ټایم به وي، 7 کاله ټایم به وي. نو دا اندازې موږ د اول نه والو.
دوه ایسټس دي د یو یوزفل لایف چې دی د استعمال زندگی چې ده هغه 6 کاله ده د بل 7 کاله ده نو زه به 7 کاله ولالم که نه صحیح ده نو دا ډپریسیشن دا یوزفل لایف او دا انویسټمنټس دا چې موږ کوو د هغې نه مخکې موږ پراپر اسټیمیټس لګو اندازې لګو د هغې نه پس موږ دا ډیسیژن والو چې دا ایسټ به موږ والو صحیح ده ډپریسیشن دوه طریقې دي یو سټریټ لاین دی یو ریډیوسینګ بیلنس دی سټریټ لاین میتھډ فارموله دا ده چې کاسټ ماینس ریزیډوال ویلیو ډیوایډ بای لایف کاسټ مطلب دا دی چې دا ایسټ تا په 100 روپۍ اخیستی دی ریزیډوال ویلیو مطلب دا دی چې کله دا ایسټ بالکل د ده لایف ختم شي دی د استعمال نه وځي د ده اخرنۍ په کباړ کې چې په 100 روپۍ خرڅې نو هغه ویلیو شته که نشته صحیح ده لکه بره موبایل کې ما تاسو ته وویې 50,000 دې اخیستی او بیا 2,000 روپۍ په کباړ کې ته ورکړم د 2,000 روپۍ ریزیډوال ویلیو یا دې ته سکریپ ویلیو وایي صحیح ده ډیوایډ بای یوزفل لایف مطلب چې دا ایسټ موږ د څومره ټایم دپاره یوز کولی شو کوېسچن یې راکړی وایي نان کرنټ ایسټ موږ اخیستی 15 لکه باندې ریزیډوال ویلیو دا 10,000 او یوزفل لایف یې دی 15 کاله صحیح ده نو 15 لکه ماینس 10,000 ډیوایډ بای 15 نو 98,000 ستا ډپریسیشن راغی د 98,000 ډپریسیشن مطلب دا دی چې کله یو کال تیر شي ستا دا نان کرنټ ایسټ به په ویلیو کې 98,000 باندې کم شي صحیح ده یا موږ دا ویلی شو چې 98,000 روپو بینیفټس تا واغستو 98,000 روپو دا ډپریسیشن راغی څونه بینیفټس یې وایي دونه به ډپریسیشن یې وایي سمپل خبره ده څونه ته ایسټ یې وایي یوز کوې دونه به دا زر خرابېږي صحیح ده ښه جي دلته بیا ان بي وي څه ته وایي ان بي وي موږ وایو نیټ بک ویلیو ته دې ته کیرینګ ویلیو هم وایي صحیح ده دا ان بي وي مطلب دا دی چې دا موږ نان کرنټ ایسټ ریکارډ کړلی په کرنټلی چې اوس زم سره د ایسټ څه ویلیو د بیلنس شیټ کې ګوره دلته ما اګزامپل ورکړلی هغې ته راځو موږ بره فایند کړو چې زم سره د دې ایسټ ډپریسیشن راځي 98,000 د اولني کال هم 98,000 دی دویم کال هم 98,000 دی دریم کال هم دی څلورم هم دی پنځم هم دی ځکه دې ته موږ سټریټ لاین وایو چې د هر یو کال ډپریسیشن څه راځي سیم راځي نو ځکه ورته سټریټ لاین وایو ښه جي بل زم سره دی اکومولیټډ ډپریسیشن اکومولیټډ ډپریسیشن مطلب دا دی چې ستا ټوټل ډپریسیشن څونه راغلی نو په اولني کال کې ټوټل ډپریسیشن هم دغه 98,000 دی بیا ان بي وي نیټ بک ویلیو زم سره د ایسټ وس څونه ویلیو ده هغه چې موږ معلوموو د هغې دپاره دلته ما فارموله لیکله دا یوه چې ان بي وي از اکول ټو کاسټ ماینس اکومولیټډ ډپریسیشن کاسټ د دې و 15 لکه اکومولیټډ ډپریسیشن دلته دی 98,000 د اولني کال ان بي وي به راشي 4,02,000 صحیح ده مطلب دا دی چې دا ایسټ یو کال ته استعمال کړي د ده ویلیو به د 15 لکه نه کمه شي 4 لکه ته به راشي صحیح ده دویم کال کې به هم سیم ډپریسیشن والو ځکه چې سټریټ لاین دی اوس اکومولیټډ ډپریسیشن څونه شو د اولني کال او دویم کال ډپریسیشن را یو ځای که ټوټل ډپریسیشن د اکومولیټډ وایي نو هغه راغی 196,000 ان بي وي به دلته څنګه فایند کوو 15 لکه ماینس د دوو کالو هغه اکومولیټډ ډپریسیشن صحیح ده هغه به ماینس کو نو هغې نه به زم سره راشي 3,04,000 صحیح دا 3,04,000 به زم سره صحیح دا به زموږ سره د دې کرنټ ویلیو صحیح ده ان بي وي به د دې په بیلنس شیټ کې به دا په دې کال موږ دا ریکارډ کړی بیا دریم کال 98,000 زموږ ډپریسیشن هغه ټوټل ډپریسیشن د دریو کال اوس 2,94,000 شو د کاسټ نه چې دغه ماینس کې ان بي وي به زموږ سره دا راشي داسې چې موږ کوو 15 کاله پس به د ایسټ زموږ سره ویلیو څونه پاتې شي صرف او صرف 10,000 صحیح ده نو بره موږ ویلي وو که نه چې یوزفل لایف نه پس د دې ریزیډوال ویلیو څونه ده 10,000 ده صحیح ده نو دا 10,000 ته چې راورسېد د دې 10,000 نه پس ته دا ډپریسیټ کولی نه شي ځکه چې ډپریسیشن 98,000 راځي او دلته ستا سره صرف 10,000 پاتې دی نو بس دا د دې ریزیډوال ویلیو شو دې نه پس دا نه یوز کېږي او نه دې فردر لایف وي صحیح ده دا بس دغه په کباړ کې په 10,000 روپۍ خرڅ شي ښه نو موږ سټریټ لاین میتھډ باندې ډپریسیشن معلوم کو هغه پر یو کال زم سره سیم راځي ځکه دې ته سټریټ لاین وایي صحیح ده اکومولیټډ ډپریسیشن مطلب ټوټل ډپریسیشن که زه تاته هم دریو کالو اکومولیټ ډپریسیشن نه دریو کالو ډپریسیشن جمع کړه که زه تاته هم ټوټل اکومولیټ ډپریسیشن نو ته ټوټل ډپریسیشن جمع کړه صحیح ده ان بي وي په کم کال کې د هغې ایسټ ستاسو نه ویلیو پاتې شي وه صحیح ده نو د هغې دپاره به د هغې کال اکومولیټ ډپریسیشن کاسټ نه ماینس کې ستا سره به ان بي وي راوځي سیکنډ زم سر دی ریډیوسینګ بیلنس میتھډ د دې فارموله ډېره اسانه ده کم کاسټ چې درکړلی د هغې نه سمپل ته پرسنټیج والا چې دونه پرسنټ ډپریسیشن دی لکه تا یې درکړلی چې یو ایسټ موږ اخیستی 15 لکه او په هغې کې 0.5% څه دی ډپریسیشن دی صحیح ده نو 1,00,000 روپۍ دا زموږ ډپریسیشن نه دی صحیح شو که نه
ها روس اولنی کال 1 लाख ډیپریسیشن راغی ټوټل ډیپریسیشن اکومولیټ ډیپریسیشن هم 1 लाख دی ان بی وی بسونه راشي کاست دی 15 لکه اکومولیټ ډیپریسیشن دی 1 लाख 4 لکه پاتې شو. دلته اوس ریډیوسینګ بیلنس میتھډ کې خیال ساتئ چې د دویم کال لپاره موږ قسم ډیپریسیشن نه لو سیم ډیپریسیشن پر کال موږ په سټریټ لاین کې غستو. دلته د بل کال چې کوم ډیپریسیشن دی به په ان بی وی باندې لې اوس صحیح ده. ګوره اولنی کال موږ 15 لکه 0% اغستی و دویم کال چې کوم ان بی وی راغله 4 لک بیا به په هغې باندې ته 0% ول د دویم کال ډیپریسیشن به داسې راوځي. بیا 180,000 اکومولیټډ ډیپریسیشن راغی کاست نه ماینس کړو 3,20,000 ان بی وی راله 3,20,000 نه بیا 0% والو نو 64,000 د دې کال ډیپریسیشن راغی. دلته به ته سټریټ لاین په شان نه ځې دا هر یو کال چې کوم ان بی وی راغله د بل کال لپاره به د هغې نه پرسنټیج هلې او د هغې نه به ستا ډیپریسیشن نه وځي. سره سټریټ لاین دی او ریډیوسینګ دی دا دواړه مونږ یوز کوو خو کله به کم یو یوز کوو. ګوره زم سره 2 قسمه ایسډس دي. یو هغه ایسډ دی چې د هغه ټول عمر تاله یو شان فایده درکوي لکه بلډینګ کم بلډینګ کې چې ته کار کوې ټول عمر دغه بلډینګ دی او دغه به وي. خو که ته ګاډی والې ګاډی یا مشین په سټارټ کې هغه نه وي ښه کار کوي بیا ټایم سره سره زاړه شي هغه شان کار نه کوي. نو هغه ایسټ یاد ساتي دلته ما لیکلي صحیح ده هغه ایسټ چې د هغې تھرو آوټ لایف تا ته یو شان بینیفټ درکوي دپاره موږ سټریټ لاین هلو. کم چې په سټارټ کې سیوا بینیفټس درکوي بیا وروسته کم بینیفټس درکوي دپاره ریډیوسینګ بیلنس یوز کوو. ریډیوسینګ بیلنس کې تاسو ته کوېسچن راځي وایي په سټارټ کې ډیپریسیشن سیوای که په اخره کې نو دلته وګورئ په سټارټ کې ته د ایسټ نه سیوا فایده لې نو سیوا ډیپریسیشن دی او په اخره کې بینیفټس کم شي نو ډیپریسیشن هم کم شي. په سټارټ ډیپریسیشن سیوای او په اخره کې بیا ورو کمیږي. دا ځکه چې ستا ډیپریسیشن لینک دی د بینیفټ سره څونه د ایسټ نه تا ته زیاته فایده دونه به دا ډیپریسیټ کیږي صحیح ده. ښه جي ډیپریسیشن دلته زم سره ډبل انټري ده چې ډیبټ ډیپریسیشن ایکسپنس دی پروفټ اینډ لاس ته به ځي. کریډټ کوو به موږ اکومولیټډ ډیپریسیشن ځکه چې دا د ایسټ په ویلیو کې کمی دی نو موږ به یې په بیلنس شیټ کې ریکارډ کوو. نیټ بک ویلیو هم د ایسټ ویلیو ده دا به هم په بیلنس شیټ کې ریکارډ کیږي. ښه جي بیا پرو ریټه زم سره یو بله طریقه ده فرض کا دلته 2 ورډ دي دا یاد کړئ اکوزیشن موږ وایو پرچیز اف نان کرنټ ایسټ صحیح ده. او ډسپوزل موږ وایو سیل اف نان کرنټ ایسټ. ښه اوس یاد ساتئ چې ډیپریسیشن خو موږ د یو کال لرو صحیح ده. خو که اوس فرض که تا ته وایي چې موږ یو ایسټ اخیستی په 5 جولای باندې صحیح ده په 5 جولای باندې نو دا خو یو کال نه شو که نه دا خو 9 میاشت نو د دې کال ډیپریسیشن به زه څنګه الم صحیح ده. یا تا سیل کړلی په 7 نومبر 7 نومبر باندې تا یو ایسټ خرڅ کو نو د دې یو کال خو پوره نه شو که نه د دې یو کال ډیپریسیشن نه څنګه معلوموم. نو ګورئ په کوېسچن کې وایي تا ته ویلي چې ان د ایئر اف اکوزیشن وی چارج فل ډیپریسیشن صحیح ده. نو که کوېسچن کې تا ته ویلي چې یاره کم کال کې چې موږ دا اغستی ده یا خرڅ کړلی پای کې یا موږ فل ډیپریسیشن الو یا به نه الو تا ته به یې دواړه په کوېسچن کې درکړي. که تا ته وي چې موږ به الو نو 9 میاشتې راغلې په دې یو کې خو ته به بیا هم فل ایئر ډیپریسیشن لري لکه 98,000 د یو کال راغلی او هغه 98,000 به ولې خیر دی که 9 میاشتې دي صحیح ده. ښه که تا ته ویلي چې ماله جمایله صحیح ده خو که پرو ریټه یې ورته ویلي چې په پرو ریټه یې واله نو پرو ریټه مطلب دی چې منتلی بیس باندې ډیپریسیشن معلوم کاسې د یو کال ډیپریسیشن موږ څونه معلوم کړو 98,000 خو دلته تا ته وایي د دې 5 جولای دپاره جولای نه پس بیا اګست سپتمبر اکتوبر نومبر دسمبر 5 میاشتې شوې 98,000 به ته ډیوایډ کړې په 12 منثس باندې دا د یو کال ډیپریسیشن و د هر یو میاشت به ترې راوباسو ملټیپلای 5 منثس نو که د کال ډیپریسیشن 98,000 دی نو د 5 میاشتو به څونه راشي 40,380 صحیح ده. نو پرو ریټه مطلب دا دی چې منتلی معلوم که هغه سمپل دی ټوټل کال ډیپریسیشن ډیوایډ بای 12 منثس او ملټیپلای چې د څونه منثس ته معلومې صحیح ده. ښه جي دلته بیا دی ریویلیویشن سرپلس. د ریویلیویشن سرپلس مطلب دا دی چې د ټایم سره سره ستا په ایسټ کې څه شي ایسټ ویلیو کې انکریز راشي دا انکریز هم راتلی شي ریویلیویشن سرپلس هم راتلی شي ریویلیویشن ډیفیسټ هم راتلی شي هم سرپلس مین ټاپک دی دا به وایي. ګوره که تاسو دلته خیال وکړئ که نه 3 کاله پس زم سره دا 3 کاله رالو 3 کاله پس زم سره د ایسټ ویلیو څونه پاتې شوه 2,06,000 صحیح ده. مونږ وی چې دا ایسټ زم سره په 2,06,000 دی خو چې زه مارکیټ ته ووتم هلته ما معلومات وکړو نو هغو ما ته وی چې نه دا ماشینان خو اوس ګران شوي دي
او دا په 2,00,000 نه دی، دا په 2,00,000 نه دی، خو دا خو اوس په 2,500,000 دی. نو دې مطلب دا شو چې ما یو شی ریکارډ کړو په 2,00,000 او مارکیټ کې د هغې ما ته ویلیو وایي چې دا دی په 2,00,000 او په 50,000. نو مطلب د دې په ویلیو کې انکریز راغلی 44,000. صحیح ده. دا اوس ریویلیوشن سرپلس دې ته وایي چې ستا د ایسټ ویلیو سیوا شوه. صحیح ده. ریویلیوشن سرپلس به کوم ځای کې ریکارډ کیږي؟ بیلنس شیټ کې به ریکارډ کیږي. صحیح ده. او بل به کوم ځای ریکارډ کیږي؟ بل به دا ریکارډ کیږي سټیټمنټ آف کمپریهنسیو انکم کې. صحیح ده. SOCI کې. ها دا زموږ سره چې دی ایکچوال یا ریل پروفیټ نه دی، ته موږ پیپر پروفیټ وایو یا انریلایز پروفیټ وایو. ولې؟ ځکه چې دا ایسټ خو موږ خرڅ کړی نه دی، چې کله یې موږ خرڅ کړو په 2,50,000 نو هله به زه ووایم چې 44,000 ما پروفیټ وګټو. دا خو ما صرف د ویلیو معلومات وکړو، هغه ما ته وایي چې دا 2,00,000 اوس نه دی، بس په 2,500,000 دی. نو زه صرف راشم ځان سره پیپر کې په بیلنس شیټ کې چې ما کوم ویلیو ریکارډ کړو هغه چینج کړم. صحیح ده. نو دې ته انریلایز پروفیټ یا پیپر پروفیټ وایي. انریلایز پروفیټ یا پیپر پروفیټ چې دی دا پروفیټ اینډ لاس کې نه ریکارډ کیږي، خو په سټیټمنټ آف کمپریهنسیو انکم کې ریکارډ کیږي. اوسه پورې خو ستاسو به دا خیال و چې سټیټمنټ آف کمپریهنسیو انکم او پروفیټ اینډ لاس یو شی دی، خو یو شی نه دی، دواړه جدا دي. پروفیټ اینډ لاس کې موږ ټریډینګ پروفیټ ریکارډ کوو، تا انوینټري خرڅ کړه پای کې پروفیټ راغی هغه پکې ریکارډ کوو. صحیح ده. سټیټمنټ آف کمپریهنسیو انکم کې موږ ټوټل پروفیټ سورس ریکارډ کوو. ښه جی. بیا چې کله اوس ریویلیوشن سرپلس راغی او ستا د ایسټ ویلیو سیوا شوه نو ستا ډیپریسیشن هم چینج شي. صحیح ده. دلته فارموله راشي cost after revaluation surplus minus residual value divide by remaining useful life. دا 2,00,000 خو 3 کاله پس وکنه د دې ایسټ ټایمسونه پات دی 2 کاله. remaining useful life د هغې پات دی 2 کاله. cost after revaluation surplus څو ته وختو؟ 2,50,000 ته. residual value باقی یو سکیل 10,000 divide by 2 by k. صحیح ده. نو زموږ سره ډیپریسیشن به اوس څونه راشي؟ 1,20,000. اول 98,000 اوس 1,20,000 شو. نو مطلب دا دی 22,000 پکې انکریز راغی. کوېسچن راځي MCQs کې وایي کله چې ریویلیوشن سرپلس راشي نو ستا ډیپریسیشن کم شي که سیوا شي؟ نو ته به ورته څه وایې چې زموږ ډیپریسیشن ورسره سیوا کیږي، ځکه چې ویلیو سیوا شوه. نو چې ویلیو سیوا شوه نو خامخا به ډیپریسیشن سیوا کیږي. ښه جی. بل ټاپک په دې کې دی ډسپوزل آف نان کرنټ ایسټ. ډسپوزل آف نان کرنټ ایسټ مطلب دا دی چې کله نان کرنټ ایسټ موږ سیل کوو موږ یې خرڅو. صحیح ده. اوس یاد ساتئ زموږ سره اکاونټس چې کوم موږ جوړو هغه 2 قسمه. یو هغه اکاونټ چې دا موږ کیری کوو. کیری کوو مطلب دا دی چې په دې کال هم دی، بل کال ته یې مړو، بل کال ته یې مړو، بل کال ته یې مړو، لکه د ایسټس اکاونټ شي. بل داسې موږ ټي اکاونټس جوړو چې موږ کال په کال رایټ آف کوو. رایټ آف کول مطلب دا دی چې د هغې حساب کتاب وشي او بس ختم شي، بل کال ته د دې اړېدو ضرورت نه وي. نو پای کې ډیپریسیشن، پروفیټ، لاس، ایکسپنسز دا قسمه اکاونټس راغلي. صحیح ده. مطلب د پروفیټ اینډ لاس چې څونه اکاونټس دی د کال لپاره وي. بیلنس شیټ چې څونه اکاونټس دی هغه هر کال ته کیری کوي. لکه ستا سره بلډینګ دی، بلډینګ دپاره تا ټي اکاونټ جوړ کړلی نو یو کال پس خو تا ختمولی نه شي که نه، بلډینګ خو اوس هم ستا سره دی. نو دا بل کال کې مې چې تر څو تا خرڅ کړی نه وي دا اکاونټ ته کیری کوي. کوز پروفیټ دی یا ایکسپنس دی خو د دې کال او دا کال ختم شو، بس هغې کیلکولیشن وشو، ستا نیټ پروفیټ راووتو، خبره ختمه. صحیح ده. ښه جی. دلته کې اوس موږ ته وایي چې سیل آف نان کرنټ ایسټ. ګورئ کله چې موږ یو ایسټ والو که نه د هغې زم سره 3 اکاونټس، یو کاسټ اکاونټ، یو ډیپریسیشن اکاونټ، یو اکومولیټډ ډیپریسیشن اکاونټ. کم چې کاسټ اکاونټ ته کله چې موږ ایسټ والو په ډیبټ سایډ پای کې انټري وشي 15,00,000. صحیح ده. دا اگزامپل ظالم کم چې بره موږ وکړو 15,00,000 زما سره دا ایسټ دی نو په 15,00,000 ډیبټ سایډ ما دا ریکارډ کو. صحیح ده. ښه. بیا د کال چې کوم ډیپریسیشن راځي ډیپریسیشن ایکسپنس نو زه په ډیبټ اکاونټ جوړوم. 98,000 ما دا اکاونټ جوړ کو. صحیح ده. اوس دا کال ختم شو، دا ډیپریسیشن اکاونټ به زه ختم کړم، په 2م کال به هم سیم اکاونټ جوړ شي او بیا ختم شي، په 3م کال به جوړ شي، ختم به شي، 4م کال، 5م کال. ولې به ختمیږي؟ دا پروفیټ اینډ لاس اکاونټ دی، دا هم کیری کوو نه، دا هر کال ایکسپنس دی، پروفیټ نه ماینس کو، خبرې ختم شي، کیری کوي نه. خو اکومولیټډ ډیپریسیشن اکاونټ موږ کیری کوو. 98,000 اکومولیټ ډیپریسیشن ما په کریډټ ولیکو. په کریډټ دا موږ ولې لیکو؟ ځکه چې دا د ایسټ په ویلیو کې کمی دی نو زه یې خامخا به څه ته لیکم؟ کریډټ سایډ ته به یې لیکم. صحیح ده. کریډټ سایډ ته دا ما ولیکو د یو کال، بیا د بل کال، بیا د بل کال. اوس دا اکاونټ ما کیری کړی دی. ولې مې کیری کړی؟ چې د بیلنس شیټ اکاونټ دی، د ایسټ دپاره اکاونټ دی. نو یو کال 98، بل کال 98، بل کال 98، نو 5 کال چې پوره شو په 4,90,000 باندې ستا مکمل ایسټ څه شوی دی؟ ډیپریسیټ شوی دی. صحیح ده. ښه جی.
دا اکاونټ خو دغه شان جوړیږي او کنټینیو کوي منګه. خو چې کله ډسپوزل راشي، ډسپوزل مطلب دا دی چې زه دا ایسټ خرڅوم سیل کوم، صحیح ده. نو د هغې دپاره هم ډسپوزل اکاونټ جوړ کړو. اوس ډسپوزل اکاونټ کې زموږ صرف او صرف درې څیزونه پکار دي. کاسټ چې دا ایسټ موږ اغستی په څو، صحیح ده، په 15 لکه باندې. بیا 4,90,000 اکومولیټډ ډپریسیشن ټوټل راغلی ولیکه، او دا ایسټ زه خرڅوم په څو باندې، عقل ډسپوزل یا سیل ویلیو به یې درکړي 25,000. دلته اوس یاد ساتئ چې کله زه ډسپوزل اکاونټ جوړ کړم، د دې مطلب دا دی زه ایسټ خرڅوم، نو زه به ولله کاسټ اکاونټ، ډپریسیشن خو هسې هم کال په کال ختمیږي، او اکومولیټډ ډپریسیشن اکاونټ، کاسټ اکاونټ، اکومولیټډ ډپریسیشن اکاونټ، دا به زه کلوز کړم او د هغې بیلنس به زه ډسپوزل اکاونټ ته راولم، صحیح ده. نو کاسټ اکاونټ دلته 15 لکه و، 15 لکه لاندې هم راغی، دې خوا هم راغی، بیلنسنګ فګر کلوزنګ هم هغه راغی، صحیح ده. کلوزنګ یې کریډټ سایډ ته راغی، بل پیریډ ته راځي نو ډیبټ سایډ ته به راوړي. سی ډي مطلب کلوزنګ، بی ډي مطلب نیکسټ پیریډ دپاره اوپننګ. اکومولیټډ ډپریسیشن 15 کالو 98 نو چې راجمه کې 490، دې خوا به هم 490 راشي، بره کلوزنګ هم 490 راغی، صحیح ده. ښه، ډسپوزل اکاونټ کې کاسټ ما ډیبټ سایډ ته ولې لیکل دی؟ ځکه چې ډسپوزل اکاونټ کله زه جوړ کړم، کاسټ اکاونټ ختم شي او د هغې نه بیلنس راشي ستا ډسپوزل ته، نو ډسپوزل ډیبټ شو، کاسټ اکاونټ کریډټ شو. اکومولیټډ ډپریسیشن چې کله زه کلوز کوم نو هغه ډیبټ شي او ډسپوزل ستا کریډټ شي، نو ځکه دلته کریډټ ته دی. او سیل یا ډسپوزل اف نان کرنټ ایسټ زموږ چې کله سیل کوو نو سیل نه انکم جنریټ کیږي، نو ځکه هم کریډټ سایډ ته لیکو، صحیح ده. اوس د ډسپوزل اکاونټ د جوړولو مطلب دی چې موږ په دې کې پروفیټ ګټلی که لاس ګټلی، نو د هغې دپاره دلته ما سمپل یو دوه خبرې لیکلي چې ګوره تا ته وایي پکې په دې کې اوس کې ویلي ریزیډول ویلیو مطلب 15 کاله پس تا د ایسټ ویلیو د 10,000 ریزیډول لکه باړ ویلیو دا پاتې اوس تا ته وایي چې دا موږ په 25 خرڅ کوو. نو ډسپوزل اکاونټ جوړولو ته ضرورت هم نشته، دا به تاسو ته سمپل یو ټریک ښوول دی، صحیح ده. تاسو ته خو نارملی ډسپوزل اکاونټ به جوړی او د هغې نه به کاسټ اکاونټ کلوز کړي، هلته به یې وړی، اکومولیټډ به کلوز کړي، هلته به یې وړی. خو دا په سمپل طریقه هم کولی شي. تا ته پته ده چې زما د ایسټ ریزیډول ویلیو پاتې د 10,000 او تا ته یې په 25,000 موږ خرڅ کړو. د یو سمپل مطلب دا شو چې ما 15,000 پروفیټ ګټل دی، صحیح ده. نو که ریزیډول ویلیو او ډسپوزل ویلیو هغه دواړه ته کمپیر کوه، تا ته به ډایرکټ پته لګي چې موږ پروفیټ کړلی که لاس کړلی، صحیح ده. نو ډسپوزل اکاونټ جوړولو ته ستا ضرورت رانغی. بیا که چېرته کې ریزیډول ویلیو خوالی چې کمپلیټ یوزفل لایف ختم شي، اوس تا ایسټ 3 کاله پس خرڅی او د هغې 15 کاله یوزفل لایف و، لکه 3 کاله پس د دې ان بي وي راغلی وه 2,06,000، تا ته وایي چې ډسپوز موږ خرڅ کړو په 2 لکه باندې، د دې مطلب دا راغی چې 6,000 لاس کړلی. نو که د کلونو په منځ کې ته خرڅی نو بیا به ان بي وي او ډسپوزل ویلیو کمپیر کې د هغې کال ان بي وي او ډسپوزل ویلیو، او که ریزیډول ویلیو نو ریزیډول ویلیو او بیا سیل ویلیو یا ډسپوزل ویلیو، صحیح ده. دلته موږ څنګه کړلی، کاسټ راغی 15 لکه، 4,90,000 ستا اکومولیټ ډپریسیشن شو، 25,000 موږ خرڅ کړو. دا سایډ سیوا دی، صحیح ده. 5,15,000 دلته مې ولیکه، زم سره کلوزنګ څونه راغی 5,15,000 نه چې 5,00,000 ماینس کم څه به راشي 15,000 خو کلوزنګ راغی، دا به بیا نیکسټ طرف ته څه کومه کیری کومه. نو 15,000 زموږ کریډټ سایډ ته راغی، نو کریډټ سایډ څه مطلب وي؟ پروفیټ مطلب وي. که دا فرض کا دلته ما کریډټ سایډ ته کلوزنګ شوی او ډیبټ سایډ ته بیا ما راړولی، نو که ډیبټ سایډ ته دا راغوښتی وی نو د دې مطلب دا و چې دا ایکسپنس او ایکسپنس مطلب لاس وي، صحیح ده. ښه جي، اوس د دې چپټر ډبل انټریانې دي. ګورئ ډیبټ کله چې ته ایسټ والی او کیش ورکړې، ډیبټ نان کرنټ ایسټ شي او کریډټ کیش شي. بیا چې ډپریسیشن راشي، ډیبټ ډپریسیشن، کریډټ اکومولیټډ ډپریسیشن. بیا چې کله موږ ډسپوزل اکاونټ جوړ کړو او کاسټ او اکومولیټډ ډپریسیشن اکاونټ کلوز کړو، صحیح ده، او ډسپوزل کولاو کړو. نو ډسپوزل ته چې کله نان کرنټ ایسټ د کاسټ ویلیو راشي، دا تاسو ته ما بره ایکسپلین کړه، صحیح ده، چې ډیبټ زموږ ډسپوزل اکاونټ شي او کریډټ کاسټ یا نان کرنټ ایسټ اکاونټ شي. بیا اکومولیټډ ډپریسیشن کلوز شي، هغه ډیبټ سایډ ته لاړ شي او کریډټ ډسپوزل ته راشي، نو په ډسپوزل اکاونټ کې کریډټ شي. بیا چې کله پروفیټ موږ ګټو نه، پروفیټ انټري څه ده؟ کریډټ پروفیټ او ډیبټ ډسپوزل اکاونټ. که لاس یې کړی نو پروفیټ انکم دی، که نه په کریډټ سایډ راغلی و. بیا لاس کم کړی ایکسپنس دی په ډیبټ سایډ او کریډټ زموږ څه شي؟ ډسپوزل اکاونټ. بیا که چېرته کې دا ایسټ موږ ډسپوز کو مطلب خرڅ کو، نو موږ ته به کیش راغلی، بیا به بینک ته چک ته راغلی، صحیح ده. نو ډیبټ کیش یا بینک او کریډټ به څه شي؟ ډسپوزل اکاونټ. ریویلیوشن سرپلس انټري موږ کړو، نو ریویلیوشن سرپلس به ډیبټ شي، کریډټ به زموږ سره شي دلته کې
دلته به یو بل ډیبټ شي اکومولیټډ ډیپریسیشن. اکومولیټډ ډیپریسیشن به ولې ډیبټ شي؟ اکومولیټډ ډیپریسیشن مطلب ستا ایسټ ویلیو کمیږي نو هلی موږ کریډټ کوو خو ریویلیوشن سرپلس ته وجه خو ستا ایسټ ویلیو څه شوه سیوا شوه نو چې کله ایسټ ویلیو سیوا کېږي نو اکومولیټډ ډیپریسیشن بیا ډیبټ کوي چې کله ایسټ ویلیو کمیږي نو کریډټ کوي به او دلته به کریډټ شي ریټرن ارننګ. ریټرن ارننګ زم سره په بیلنس شیټ کې په کیپټل کې ریټرن ارننګز مونږ لیکو. ریټرن ارننګز مطلب دا دی چې سایډ نه تاته څونه انکم میلاو شوی دی صحیح ده نو ریویلیوشن سرپلس نه تاته انکم میلاو شوی به کریډټ شي او ډیبټ ریویلیوشن سرپلس شو ډیبټ اکومولیټډ ډیپریسیشن شو. خجی لاست کې یو ټاپک ته دلته پارټ ایکسچینج اف نان کرنٹ ایسټ. پارټ ایکسچینج مطلب مونږ پښتو کې وایو مونږه مارچه وکړه زما سره زوړ موبایل دی او یو ملګری سره نوی موبایل دی زه ورته یم زما موبایل والا خپل موبایل راکړه نو هغه وایي صحیح ده خو ستا موبایل زوړ دی زما موبایل په 50,000 روپۍ دی. دې خبرې ته لږ وګورئ نیو موبایل به څو دی 50,000 صحیح ده هغه ماته وایي اولډ موبایل راکړه او ورسره کیش راکړه صحیح ده نو زه ورته وایم چې زما موبایل چې اوس کومه ویلیو ده ان بی وي ده هغه 20,000 ده نو هغه ماته وایي 30,000 پسې کیش راکړه او 20,000 ستا موبایل شو صحیح ده نو زما نه موبایل او کیش لاړ او ماته نوی موبایل میلاو شو نو دې ته پارټ ایکسچینج وایي. نو ډیبټ شو ستا نیو نان کرنٹ ایسټ کریډټ به شي ستا اولډ نان کرنٹ ایسټ یا دې په ځای ډسپوزل اکاونټ به ته کریډټ کړې صحیح ده او کریډټ زمانه کیش هم لاړ. اوس په دې کې کوېسچن راځي وایي تا به پارټ ایکسچینج کې پروفټ وګټو که لاس نو ګوره که فرض کا نیو موبایل ماته راغی ډیبټ شو په 50,000 اوس به په دې طریقه زه کوم اولډ موبایل ویلیو زما سره وه 20,000 صحیح ده خو زما نه کیش څونه واغستو ما ته چې نه کیش به ته ماله راکې 35,000 صحیح ده موبایل به راکېم. د دې مطلب دا شو چې 35,000 کیش شلي نو موبایل زما نه په څو باندې ځي په 15,000 او موبایل ویلیو بره څونه وه 20,000 نو مونږه مطلب څه دی 5,000 په دې کې لاس وکړو نو دا د کامن سنس کوېسچن لږ مازغه به استعمالوئ نو په خپله به کېږي صحیح ده. نو پارټ ایکسچینج مارچې ته وایو دا انټري ضروري ده انټري یاد ساتئ. ښه جي دا چپټر ټول کور شو په اینډ کې صرف پاتې شو نان کرنٹ ایسټ رجسټر هغې ته هم غوږ کېدئ نان کرنٹ ایسټس رجسټر دا ستاسو اسایمنټ هم شو تاسو به یې په خپله بک کې ریډ کوئ خو زه درته سمپل ویم ګوره نان کرنٹ ایسټ رجسټر سمپل مطلب دا دی چې کله تا ایسټ واغستو د ایسټ د خرڅېدو پورې کمپلیټ انفارمیشن د نان کرنٹ ایسټ موږ ریکارډ کوو په نان کرنٹ ایسټ رجسټر کې صحیح ده په هغې کې موږ دا ریکارډ کړي دا ایسټ موږ په څو باندې اخیستی د چا نه یې اخیستی سپلایر نوم څه دی دا ایسټ د څه د یوز دپاره دی په دې باندې موږ کم ډپریسیشن چارج کوو د دې ان بی وي څونه راله د دې سټیټ لاین موږ یوز کړی که ریډیوسینګ یوز کړی صحیح ده دا کمپلیټ انفارمیشن موږ په څه کې ریکارډ کوو په نان کرنٹ ایسټ رجسټر کې بک کې تاسو له درکړی یو پیرې ریډ کوي د نان کرنٹ ایسټ دا مطلب چې ته اے ټو زیډ خپل انفارمیشن د نان کرنٹ ایسټ باره کې هلته ریکارډ کړه صحیح ده دا زموږ کمپلیټ شو چپټر د دې کوېسچنې به د ډپریسیشن کوېسچنې به کې تاسو ته ما وکړې ډبل انټرن درته هم ما وکړې صحیح ده د کاسټ د اکاونټس باندې تاسو ته ډېر کوېسچن راځي د ډسپوزل اکاونټ نه په دې هم تاسو پوه کړئ صحیح ده تاسو به دې کوېسچنې وکئ په خپله پریکټس وکئ که ونه شوې نو انشاءالله یو بل لیکچر به بیا ریکارډ کړو په هغې کې به کوېسچنې وکړو صحیح ده خپل خیال ساتئ د الله په امان.